داوګوري انسپکټر صاحب داوګوري د جالي میډیسن د وجي څومره خلک مړ شو او څومره خلک په سپټالونو کې پراته دي سر قانون د سي مجرمان ولې نه گرفتاري کم چې د انسانيت قاتلان دي تاسو صحافيان صرف سوالونه کول شي خو د قانونم سخبل مجبورې دي او بیا قانون جوړ شوم د داسې مجرمانو د پاره دي خو چې زمونږ لاس ته ثبوت راشي نو اله به پته ولګي چې دا مجرمان دي سو زمون په فیکٹری کې چې کومه جاری دوايانه جوړیږي داغه په وجه باندې تاسو ډېر خلک تخته شو او کنا یو بل نم خبر کم زمون په فیکٹری کې کم تو لمبر شراب جوړیږي داغه د لاسه ډېر خلک اسپیټال ته لاړل زمون په چاسو مونږ ډېر په ایماندار باندې د بې ایمانه دا کاروبار کو Thank you.
کې یو نشه پرته ده او د نشیا مخته خپلې بربادې ته نه ګوري، ځکه چې په نشه کې هغه ته خپل منزل ښکاري او هغه د خپل منزل دپاره بل سړی د لسم منزل نه لاندې راغورځي. ویم خبرو را دا ندی بلبلی دلاتا، ویم کنه دا شراب پا وخ روڑیو کنا نو بوگ با ملنگ جان دا کڑکه نخکت سنگ را غردولو. ویم خدای دی غر کا بلبلا، خدای دی غر کا. ویم زر دا شراب روڑا کنی ننه دا کڑکه نر رو غردولو او سبا با با دیری تاو رسیا. ویم کنن دی دا کڑس پی دا شراب رو لڑا راستا خبرا پسان با کلی با چوب کو زکت سباش با بادی رکی دا وی کلا بلبلا راشا کلا راشا کلا بلبلا راشا وای داده بلبل راغو سرادا شرابو. ویم دا دوبرا لیت ولی شوی تریپا جامو کنا ویم تو جام نبی کنا آنه که غری شای کنی دا بوتل واپس اوڑم ورشه داسې چلو کا او دا پلار دې نه دی ملنګ جان او دا بوتل ولا یو څه اورې کنه وای موږ خو بیا م ورته ټینګ شو او که تا لې پوکې در کو کنه نو تا خو به بل جاته ورته یا وړم ودا وړم ودا شابه شابه یو کو چرګو او دا اربوزونه در باندې چا پړسولي ته درې خیال دی وموس به دنیا په کړی وا دا بره نه لکه دا فوټبال را لړکو او دا اربوزونه در باندې چا پړسولي دی وای او ته خدای ظالما اوس پر له خولې کماړه مات کړی وي سونه کته جزرا خوشو ما وي دی غواره شیارانو لګا زه در نه مافي غواړم تاس تا خو پته ده کنه چې نشه مې نی کړي نو مازغه مې کار نه کوي او چې تماش بینی مې نی کړي نو وخت را باندې نه تیریږي او که نه دا خو ستا عادت دی اول مې سړی او بیا مافي غواړي خدای دې ستا بې خوباتي نو تا به ولی تماش بینی غم کړی و که نه اوس موږ دې پې باچا ګوري دغه کار ستاسو دی ولې ستا پرمټ کینسل دی خو ما ولا د بوتل غم وکړو باقي کار ستاسو دی ځکه خوی در باندې دا کمانډا یو پرسولی بچه ستا په لاس کې قلم دی او په قلم کې هغه طاقت دی چې سړی په تختم کینی او په تختې هم سنبلی ځکه درته یم بچه چې قلم د حق ملګری کا او د ناحقو نه ساته ته غم مه کوه بابا
د قلم قدردان د قلم په چلولو ډیر خپ ویږي. وه منصورا وه منصورا، د لس روپو په قلم با دومره ملا نه تړې، ځکه چې قلم لیکل خو کولی شي خو تقدیر نشي بدلولی. او که نه ته په قلم باندې څه پوهېږې؟ ته خو د ماشین یارې او د ماشین سندرې وایا. ګوری خان څه چې را سره وو اخو مې ټول تاسو له درکړه، اوس خو دغه یو کور پاتې دی، دا خو راته پرېږدي که نه؟ غلی شه، په تا باندې خو زمونږ دومره قرضه ده چې خدای خبر په دې کور به رانه خلاص هم شي او که نه. و ظالمه و ظالمه، ښه درته پته ده چې زمونږ پیسې بچی راوړي او ته پکې بیا مشنایش کې. زه خیر، مونږ درته هیڅ نه وایو، نوره بې عزتي به دي عزتې وکي. زما نوم عزتې دی، عزتې او عزتې همیشه دوستانو له عزت ورکوي او دشمنانو له ذلت ورکوي. او نن به زه ستا دا کور سره د واړو تکبیرونو تا نه په سود کې اخلما، پوه شوې او که نه؟ نه خانجي، نه نه نه. نو بیا خو اخشه. نه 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 نه. زمانوم عزتې دی او د عزتي خبره د ګاڼي کرخه وي. تا ته خو پته ده که نه؟ څه مطلب دی ستا؟ ستا ګډا صرف ما ته ویلی مې ودرته که نه؟ ته چې بل ته ګډېږې نو زه سوځم، او زه دې وخت کې د سوځېدو نه د سوځولو په موډ کې یم. زه یو ډم یم ستا نوکر نه، چې ستا په اشاره باندې به ګډېږم. اشاره چې په اشاره نه یي نو کمسلی، او د کمسلی په علاج زه پوهېږم. زه که دې ځان سره بوزم او ګورم چې د پیو په دې مجنونانو کې تا ما نه څوک خلاصوي. راځه ودرېږه. نخست
ستا په سر کې د اسمبلی جنډه ولاړه ده او نه دې د بدماشۍ په میدان کې چرته د نرتوب چکه والې ده کنی ډمې د بدماشي خو په بدماشۍ کې نه په تپله مارۍ کې راځي تپله مارۍ کې ځان نه به راته د لوفر شاهد خان نه جوړې ځکه چې زه دشمن ته تشینم او داسې ښایسته تماشبینم تماشبین ته نه تماشبین زیم زه او اوس به ورته په غټو غټو ګورې او دا به ګډېږي ولی دا زه درته د دې دلال ښکارم څه دا زما خوښه ده او دا به زما نه بغیر بل چاته نه ګډېږي رقیبا اوس به ته د دې تماشبین تماشبینی ګورې چې لږ اوس سوازي اوس سوازي تاته چې دومره دومره یم ګرانا دا باقی پاتې ژوندون ستا په نوم کوما می در نواغستو جانان می در نواغستو یار می در نواغستو جانان می در نواغستو سوزے رکیبا سوزے رکیبا سوزے رکیبا په میدان می در نواغستو سوزے رکیبا په میدان می در نواغستو جانان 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 می در نواغستو جانان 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 می در نواغستو میدان در نواغستو جانان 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 می در نواغستو جانان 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 می در نواغستو سوچو کا پزل کی دین ایمان میں در نواغستو سوزے رکیبا سوزے رکیبا سوزے رکیبا پا میدان میں در نواغستو جانان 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 میں در نواغستو جانان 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 میں در نواغستو
محبت نشتا قیمت پا دنیا پلکوی منا محبت پا دنیا دا محبت نشتا قیمت پا دنیا سمرا پاسانا اوازان می در نواغستو سمرا پاسانا اوازان می در نواغستو سوزے رکیبا سوزے رکیبا سوزے رکیبا پا میدان می در نواغستو جانان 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 می در نواغستو جانان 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 می در نواغستو یار می در نواغستو جانان می در نواغستو سوزے رکیبا سوزے رکیبا سوزے رکیبا پا میدان می در نواغستو سوزے رکیبا پا میدان می در نواغستو جانان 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 می در نواغستو جانان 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 می در نواغستو زته دې زته او زته دوستانو له عزت ورکي او دشمنانو له ذلت ورکي ستا دې پلار له مې قرض ورکړو په سود مې ورکړو او چې د ورکولو ټیم راغې نو انکار یې وکړو ځکه مې تخته کړو او اے ډیر رنگ رنگ مکوا د سترګو رانجه به دی وران شي راضا سبا دې د زړه په تخ کېنو پتاخ ته به څوک چې په تخ کېنې تخ ته مړیا که په کار ځکه چا د چا نه لور خور بوتلې نو تر اوسه پورې خو به امریکې د نیمونه زیاتې تور سرې بوتلې وي هغه ځکه چه ده امریکی خومون ده خپونه باده تر سر پوری کرز داری و ام سیوی سیوی کنا ده ده فارم لرا تخته دل چرگوته ده غریب و شریف سره و کنه ده پده زوی کنا نو بابا تاو سوی چه سنگ پنجابه لنگ اخلی کنا نو دا سی تاسو دا ټول راشی یو زما دا بادرنگ واخلی بس و پریده مالا که گیدرانو خکار کولشوی نو دا زمرو جوته بین خوالا او بیا تا ندی او ریدلی که سب دا پنجابی لنگی او سب استا دا خیرن بادرنگی که نور بکواس کیو که کنا نو پا دی چاجر کی پورا دیش میرات مڑی گوله پرتی دی ستا دا سینه زیارت تکیو کم ستا دا سینه ای څوک چې په باز او په ټپوس کې فرق نشي کولی نو هغه دې د کلاشنکوف په ځای باندې د شوتلو ګېډې په طرح کې ګرځئ که یقین هم نه راځي نو دا به درته اوس پته ولګي چې من اوسپنه درنه وي او که من مالوچو نو راځي ستاسو د زړونو په درزار کې د یارانو یار او د بدماشانو پلار ملنګ جان زتیا ډیر پاتیو کا چې په کارس کې دی دا غریب سړی وجلو کارس خو دی عاصم لاړو او سور پس تمزا نه د دې به غیرت په مرګ باندې خو زما پلار واپس نشی راتلې او زه نه غواړم چې زما په وجه ته د دشمنه اور ته ور غورځيږي استاد قسم می دا غ پاک رب په ذات باندې چې دا به غیرت پرې دا
د قسم کفاره دې په ما شوا خو ته مې د مخه نه خواشا که دې مې ستا پلار سره سم نه کو نو نوم به مې ملنګ جان نی. نو بیا معافی خو د قرآن په قانون کې مشته او د پاکستان په قانون کې مشته. دې د پاره زه د خپل پلار مرګ درته بخښمه. او دې کته بې غیرته دې ته انسانیت ویلی شي دی خو معاف کې خو اوس خبره زما استا شوا هم په دې سار باندې دا ښار پرېږده ګنې د ادرې مېلمستیا در باندې کوم روکشه درته وایم روکشه جانا پلار ملاړو زه بیا سری شوم په دې دنیا یوازې پاتې شوم اوس به زما د ژوند سره څوک جوړیږي په دې دنیا ځان یوازې مه ګڼه د خدای نه پس ستا د ژوند سره به زه جوړیږم دا تا سره زما لوز دی السلام علیکم موری تا بیا د خر میچ اجست کړی دی سو کوم موری ما تا خپتا دا چې شراب خشې نه دی او چې د شیطان د لاسه بیا مخته شویم نو اوس خو به کم کنه موری او بیا تا ته خپتا دا چو نسکم نو مال خوب ناراضی او ټول کور می په سر راغشتي او اوس که شراب د خلکو د پاره زهر دی نو مال آرام دی وا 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 فریا تو خود شراب او د صفت کې لکه چې دا شراب نشاتی شاری یا د خدای ظالمه یاد خدای ظالمه دا زار دی زار خدای مکا چی ورځ درانه یونس و پری د ماما بی پوری مرگ نشتا او چی پورشی نو سړی حسیم نه بچ کیگی سبحان الله سبحان الله اسیره تر ورځ بیا نن خودی د خیره لکه د مولایانو په شان مسلې شروع کړی دی خدا جرال د ماما زویا گنی د دې رور خور نصیحتونو خو زه سخ بور کړم او کنه استاد فادی خبرې کو کنه زکه خو بور کی کنه وازه چې زو کوم ریتا تبلک پهلوانان مالوانان ګور چې مضبوط شي او زبا اے خیال کوا چې په خپل لار دې روان نړی سنبھال گرزے پنوی پوزیشن کے بچ سنبھال گرزے پنوی پوزیشن کے کلی دی پھیلکڑی پلندن کی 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 جانا نظر دی رانا اڑے بچپن کی
شبنا می رخسار میرمنی والا رازا دا گلونی اے شبنا می رخسار میرمنی والا رازا دا گلونی دمخسانی بدی پیدا نکرم چمن کی دمخسانی بدی پیدا نکرم چمن کی کلی دی پھلکڑی پلندن کی کلی دی پھلکڑی پلندن کی फैलकड़ी पलंदन के खुली दी फैलकड़ी पलंदन के کارڈ را کڑے داس چلو کا چتم جان ریڈی کا او زبم لگ دا ایڈریس مرس چینج کم او کنا او کنا ز شابا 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 ملن جان ستارات لل دے مبارک شی ستا پرات لو سما خوشالے او پ دوشوی نور دے انتظار گڑے میں ختم شوی تے چا پ دی دوچے سما ستر کی یخی کی او زڑتا میں سکون رسی غما تا د دې ټولې دنیا نه ګران ده وبېویني وبېویني هغه د زما خور مینا اواز کوم ورته مینې او مینې گا مرے رے
سا ما گر ما گر سرے رے گا مرے رے گا سا گا مرے رے گا سا sare re ga mare re ga sa ga mare re ga sa gora malang jaan agile tum na kule gaade pe gift ki warkum مالوں سے پوری تو فم نہ داغشتی ولی ونی ولی ونی تا تزما دا زڑاڑو سخکاری نا سمر غٹ پٹ زڑ میں درلا دمینی پتو فکی در کڑے دے ستا پا زڑ بس سو کم چنہ پا کزا سفر کو لشم او نا پا کی شاپنگ لت لشم دا غلطی ستا ندا دا غلطی زما دا غطرور دا زوی دا کاغا غا جینے لدہ گاڑی چابی نوے ور کڑے کانا نونن بستا دم را ڈیمانڈو ننو ولی خپش ویسا خزدا خبر پریدا زما اس پریمارٹ نشتا ستا د مینی نه بغیر مینا خو کوله شکانا لی ونیا سمو
ستا د زلفو ټال دے تا پشم رما بد می حال دے جذبی د مینی دی زما زړک پیدا کړی جذبی د مینی دی زما زړک پیدا کړی دانا وا نچی دی پشاکری زما پزڑا وریا زیراغلی او دانا وا نچی دی پشاکری زما پزڑا وریا زیراغلی سمرا حسنی دزڑ سرا پما ملن جانا او هو سپوګ ما زدی د خپلې بجلی درنان او کم ته په داسې وخت کې ولې راځي زما په یو आवाज لکونه په تنګان مال راځي خود زره आवाज ما تاله پر اتلو مجبور کی او بیا زره چا پروا نه لرم ویری ګډ ډیر ښه څنګه خو زوی ما مینه که پیغور شي که الزام شي مینه مینه ده خیر دې که انسان پکې بدنام شي مینه مینه ده واه نن خو زما د زړه اواز تا په خوله باندې راځي زړګیا وا څنګه بن راځي زکا چې زما ستا منزل یو دی بچی دا ډېر ګران موبایل دی ته نشي اغشتي د دې موبایل په دکان کې سکه غلسا دا زما خپل دکان دی تا ما شوم سوي د سل ویخت زر موبایل خو کړی دی ورکه کنا ولی واخه پکې ګم پیسې به زه درکم داواله موبایل او سیده د کوټه اے دکاندارې د دې موبایل رسیدم راکا او د دې دکان کارډم راکا हेलो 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 गोरे सिता पे जन्म वाई से बिल वाड़ी स खबर खु कवच मशगुली गु ज प्रियवते मस्ताद मिनी लार द मिनी जवाब प मिना राका गन खैर में लगी जका चिज मलंग जान मलंग जान
रे गासा गा मारे रे गासा पा मा गरे मा गारे सरे रे रे हुसन की दी ज्यादे जदीना तरस दे जला दे हो गुरुर हुसन की दी ज्यादे जदीना तरस दे जला दे पजल कमजोरे अम पमादा गुल गुजार नकड़े खेर में लगी मलंग जानियम ज मलंग जानियम ज मलंग जानियम ज मलंग जानियम ज मलंग जानियम पता मैं नायम शकरा बांदी यार उनकड़े माता अजारो नकड़े ए मलंग जाना माता अजारो नकड़े ए मलंग जाना ज मलंग जानियम ज मलंग जानियम ज मलंग जानियम मलंग जानियम मलंग जानियम ज मलंग जानियम ज मलंग जानियम ज मलंग जानियम ज मलंग जानियम गा मारे रे गासा गा मारे रे गासा पा मा गरे मा गारे सरे रे मलंग जानियम ज मलंग जानियम।
مین یما ستم چپ ما خوارو نکڑے خیر می لگی ملنگ جانیم ز ملنگ جانیم ز ملنگ جانیم ز ملنگ جانیم ز ملنگ جانیم پتا مین یما شکرا سوا دو کو هاگا دی مرشی چی پا جن دی ماتا وینا زدم دا منی لی ونی یم کبی وفا شم بیا می اوج نمینا هم دا زما دت تی چی کم شی سرتن رسیب نو هاگا دا سر ختموم کهی کی زما گٹای او کتاوان خود مینی گٹو تاوان دوانا یو شانتی دی او غدی سوزی دلو سوزول زول زه پزه مړی پراته دي اخر دا اوله ها دا ټول د زریله شراب سکلو په وجا د مرګ په خوب ود شو ډاکټر سیب که قانون د سلاس پلاس غلی ناس وی نو مدا سي مړی بکیږي کور په کور به ماتم وی د مین دنه به بچی او د خوین دنه به روړه جدا کیږي خدای خبر چې دا کم ظالمان دي چې دولت د پاره د خپل ایمان سودام کوي دوایانو جوړولو والا او زهرله شراب جوړولو والا څوک دي وایا ګینه د مرګ په خوب دیو د کوم نه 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 چې ډزو نه کی وندر تا وندر تا د بېمانه په کاروبار کې با د جام لحاظ نه کوي کاغه قانون وی کمیڈیا واورے د جانب هم یری گئے نا اے جان بازا تا سوکڑا دو نمبر دا وئی میں مختلف دکانوں تے سفلائی کڑا او مزید نور هم تیاری تو لمبر شراب سپلائی خپ زور او پشور دا سمرج جوړیږي او ټوله خرسيږي یو خبره ده شیرو را ډیر خلق زمون د ایمانداري دا کاروبار تبا کول غړي اے هیڅوک نشي تبا کوله د شیرو دا کاروبار ټول به وژنم سوکتا ورشی راوی نی سی موسیقی
ویری گڈ دا سیای ټول محکمہ پتا باندې فخر کوي ولی چې تا دا هغه بے ضمیر خلکو خفیہ ویڈیو سازا کا کم خلک چې د جالی دوایانو او د جالی شرابو کار کوي ته یې سوک زه دا سیای انسپکټر یم او هرشته تا هغه ویڈیو زما په والک خو سر دا ویڈیو بزا عدالت تخیم بالکل بالکل خدا اوس زما کار دے ستانا سر کتا سو پل فرض پورا نکو نزو جندی ثبوتیم پف پل با عدالت تزم رپورٹ مطابق دا جنہیں کل پہنچ کے راضی زمون پورا پورا کوشش دے مخ کے دا اللہ خو خلا تا دی جنہیں پہنچ کے راضل دیر ضروری دی ڈاکٹر سیب ولی چھ دی جنہیں پہ بیان با مونگ اصلی مجرم ترسو سو کی تو شیرو بزنس پارٹنر ما د لندن راغلم خا ته کینه زوات آواز کوم های های شیرو دا سی لیڈی خو ما په لندن کې منو ولید اوس بز تا نخ په لوخه جوړو لک صبر وکا صبر وکا اختصم ما کنه مړه دا بلم خسته دی سین خسته تصویران دی ویسته رازا ویڈیو جوڑو خواه رازا از گورا خواه خسته ویڈیو بدل جوڑو را مخشا کچو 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 ظالم لوری نو خو دی پیڑا سورے سورے کڑے ما ار وقت دی کسا کی دی دنتا والاڑے او تا دو درہ تا گوری خو نم بزی لیونی زلار من پورا کوم ضرور پورا کوم ضرور ضرور
بچ بگی جهان گنانگارو او د انسانیت قاتلو بل وکالت مکوا تنن نستاو زمالار جدا جدا دی داسی موه منی داسی موایا ما چی سویل اگه مووی ستان نفرت کما نفرت نرازی او بل ستا پسترگو کی جوخ کی راشی وہ آیا کنا دا جاڑے والے سترگو کی اوخ کی آلا رازی لالا چی دے سترگو دور دا جرم پا دلدل کی پروزی سمطلب مطلب ریدہ لالا او زمان نصیب ستا پاوالا شو چی کمزے کی ستا سو خوخی آل دا زمان وادو کے نو گنی زستا سو طرفا دارشتہ پا خوگنم بلکل او زما پا گور کے زما خورستا سو امانت تے چکل مخواخی بوئی زی نا ایچ چاری نا زلا جون دے ما او زما پا جن با تماد بنا تبل تغاڑ ہار چھوڑے گی واللہ جی پر اگیب کی درلا تم رسوڑے اکم تم رسوڑے اکم جی ڈاکٹران بے پگنڈل باندھ سڑیشی Oh.
واړه سرپرایز یار. دومره خوشحالی خو زما په کویدن باندې زما د رونو نه ده کړې څومره چې تاو کا. هو آر یو؟ مای نیم از ملنګ جان ستار کیب او د خپل مینې تماش بین. ستانه قربان ستانه قربان. د دې مطلب دا شو چې لیلا یوه ده او مجنونان دو دي. یا لکه شیرو دا ستا د خور مستی ده او که د دې تماشبین مجبوري ده. نه سراج خانا زما خور د حیا یو نمونه ده او دا هغه نمونه ده چې د ورځې د بدماشۍ په ټټو سوري او د شپې د تماشبینې. ملنګ جانا که تا زما په خور تور پورې کو نو زه به په تا اور پورې کړم. دې وجل پکار دی زکا چې د ده د لاسه په دې ټولو خلکو کې زمونږ بې عزتي وشوه. وغلې شه مړه که په شپېتو پردو کې پټ شي زه د کمسلو خلکو پوندې پېژنم. لږ په مزه اوس لږه زمام واوره. ما ته پته چې ته په څه کېله شوی. وای ملنګ سوزه لمبه کېږه په هغه یار چې نازېدلې زما شونه مبارک شه. ای کېله خانه چې تی کې دومره خوروانه وي اسې د باس په مخ کې مه وهه ټوپونه. وا وای زور به مې هله در معلوم شي چې د لیلا مخ کې دی پاتې راولم. لیلا زما د زړه ښکلا ده تاله بلا ده ځان به خور کې مینه. نو بیا به ګټه د هغه وي څوک چې د زړه وي ابه خپله کې مینه. اوس دې د کار خبره وکړه را مخکې کېږه چې ارمان دې پوره کمه. Bye.
مینے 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 چرتا تھا تمام مینا چرتا تھا تمام مینا چرتا تھا تمام مینا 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 تو خدے دا پارا ہاگ مینا ہی رکا دا مینے دا لیسا خو تا دے زیتر اور سیدی تو خدے دا پارا مینا ہی رکا ہی رکا اور انسپکٹرا کا زما مینا زما نشوا نو زبا دخبلی مین دا پارا تم روین تویکم تم روین تویکم چی دا دنیا دا ٹولا شکان بے یاد ساتی خوری دا تسوی مل دا پختو دے دا غی جنی خو رشتہ شوی دا زد رشتہ دا پاس رشتہ سیگو گوارم کو عرصی وی رو را دا رشتہ بخواری کو دا آخی جنی مینا زمازوی دا ملو نشو کنا نا زمازوی با مر شی تا ننو پوری ما تانا اسم ندی غختی رو را خو نندنا د زوی چون غواړم لاشه دشمن کورتا او زما د زوی د جون خیرات غواړه ورشا او د خوشاله دا کور د غم کندر نه بچ کا رورا زتا ته منت کوم ستا تا منت کم رو را ستا تا منت کم ستا تا منت کم دیر کم کلی تا زستا دا وینو تکی آتا رشتے سنگ چه ده اندو کور ده قرآن نشید لی ده سه زمان پزده که ستاسو قدر نشیرات لی نخد نا ده منیو لیوانو ده لارمانی شا ده منیو لیوانی نپو بندونو دی آو نپسید لیلو زکر در تایما چه مین درشتی پا دام کی گیر که نو کام پا ده باشی زما کام پیدا اخپل کام بچ کا بایا دا دیکو روزا کنی سبتا پوینو کے لیت پیتو لے گم خود ہے تو گھر خان چھ انکاروں نکی ستا پا انکار بندی با زما دا خور ارمانو خاوری ریش زستا مدد کو ما زستا مینت کوم چریشتی تا غاره کیدا تیریشتی تا غاره کیدا تیریشتی تا غاره کیدا تیریشتی تا غاره کیدا ای ای بودا ای چیسا کری آقا باری بی اوزا دلتنا زدر تویم اوزا دلتنا
شي شيرو ته خو ډیر ظالم دی بوډا سړی له دوم راځي سلام ورکه خخ کوله به د مرګ په خوب ودکو خخ استوې پکټ کې واچو او نیغ به خپل دشمن ملنګ جان لا په توفه کې ورولي جاڑی مورے اس ورطا والی جاڑی نبتا دے رشتی للی گلو او نبتا دے مرکی دو مرتا کو او دا دشمن پا کور باپ قیامت سجوڑوں اترے گا قلم نہ چلی گی نادانا سوک بد سر دا کلما دا سر قلم کی دشمنی دا مشین کار دے یا دا دے تماش بین بین خوز دا خبر پلان وسیعت نشمیرولی اس پزا دا کلم پزو دشمن دا پانسے تختی ترسو نو پیاستا بابا تمام ماو تد خپل بابا د قلم په زور ګټا او زب خپل ماما د ماشين په زور ګټم د ماشين Oh,
مجنون چې مشهور کم هم تا کلی په کلی خبرې زمونږ کیږي اوس لیلا کلی په کلی اوس تو وایې چې زه تا له نه راځم نو چرته به ځم. ما خپله فیصله کړې ده او که تا نه وي اورېدلې نو بیا واوره. زه تا نه نفرت کوم. آی هیټ یو. آی لوف یو. خو زه تا سره مینه کوم او تر کومه مې چې ته نیخ پله کړې تر هغې پورې به زه د دې زړه مجرم یم. که ستا دا دعوه ده نو یوه خبره یاد ساته چې زه به د بل په ډولۍ کې کینم او دا هر څه به ته په خپلو سترګو ګورې. چې ستا وادي زما به مرګي چې ستا ډولۍ وي زما به کټ خاورو له زینه ځکه درته وایم چې ته به صرف زما په ډولۍ کې کینې ځکه چې تا زما ضد دی تا زما پښتو ده ځکه چې زه تماشبینیم ستا د مینې د زړه د دلاسې دپاره جبه چلول ګناه نه ده خو زما د لاس په ګوته به د کویدنې ګوته ستا رکی بچی ودرېدل. چې دا خبره ده نو بیا به زه تا ته په خپله د کویدنې دا ګوتماچوم زه ګورم چې د مینې دا تماشبین د بلتانه تشین ته غورځېږي او که ستا د مینې تخته رسي. سلام کوي ټول شرابیان می احترام کوي حسن پرستیم پتا ویت باندې رنگینیم حسن پرستیم پتا ویت باندې رنگینیم دشلو کالو تماش بینیم دشلو کالو تماش بینیم ګونګرو ګانو شرنګا شرنګوالم درا باب تنګ دستر ګو جنګوالم
دا گنگرو گانو شرنگا شرنگ وارم دا راباب تنگ دستر گو جنگ وارم پا آدا گانو دا گل مخو دیر مینیم پا آدا گانو دا گل مخو دیر مینیم دا شلو کالو دا شلو کالو دا شلو کالو تماش بینیم تماش بین تماش بین تماش بینیم دا شلو کالو تماش بینیم کی مصری دی بمباریم گولی پمینا دی خوماریم تر کی مصری دی بمباریم کتا خستای نوز هم گواری حزینیم کتا خستای نوز هم گواری حزینیم دشلو کالو دشلو کالو داشلو کالو تماش بینیم تماش بین تماش بین تماش بینیم داشلو کالو تماش بینیم خیر خمازو پروادار نیم مل دا ظالم سارا پلار نیم دا خیر خمازو پروادار نیم مل دا ظالم سارا پلار نیم سرکی بانو لاران مرد ماز پخین نیم سرکی بانو لاران مرد ماز پخین نیم داشلو کالو داشلو کالو داشلو کالو تماش بینیم تماش بین تماش بین تماش بینیم داشلو کالو تماش بینیم نظر دینے لگی خخ اوس پوجم تا نہ جو چاکو دن کڑی جی نہیں سارا کڑے دا او دا جوڑول دا ملنگ جان پلاس باند لے گل واڑی دا خبر نہ بیو گپا دا دا ہاگ جی نے جوڑا دا کم بچے دا سراج خان نا وی جوڑی گی او دا سراج خان دا زد دے چی دا سر جوڑا با ملنگ جان اگ جی نے تا اچھی او زما زیتا میرا ولی ورشا افسر آجیتا دیوایا کہ ملنگ جان چا تسریح جوڑے نا چاہی او کبیم دیر شو کی کنا
د سپین کپن زل مې بدل لته نه جوړ کی پوه شو نه لے کتیا نہ لے کتیا نہ تیرا جی پڑوں بدل د ملنگ جان نہ فرمائش کرے دے او داغ دا فرمائش با دا ضرور پورا کوم راکا سوویم چو ملنگ بدل بخپل لاس اگر جنیر آبولی ولی بب دیکھ تو زما دا بدماش ہے زور ہلا پختو یو سانگ ہو سو آ یس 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 لری کپلو دا مخا چنندا رکما اس بدیا مل دانا وانا کما اس بدیا مل دانا وانا کما زگرا اس کو مخ کا رکھا زکانو دماغ دی خارا کا خ خ خ خ خ رشتہ مان ایر شیو امن کی اوری واجی کنم امخ کتون کے ہم ان داوال داوال لکا جیب کی واچو چینے پسی لے گلے وچ مالا اغا پسر جوڑا کرا والا ہتا خورا تزان پخ پر نامی جوڑا کڑے دا وستو ہے چتا سر سو کم کا گٹ کون دی نو زان تا بدکاری او کپری دندی نو ترا تا بدکاری ما خپل پورا کوشش کو خان ہوس میں بے بر نشو تم لگی مخ کی زو صفر شوم صفر و زستا پدی صفر باندے سو کما سما خود اردو پنج پکارو پنج او ہلو سوک مبارک شه سراجیا ناوې د خوخه شوا او کنا خدای درته خپل او خیاشنا استادم خوخه شي ولې چې زمانم برده زمان وغلی شپتلونی بابو تا پاکستان دے پاکستان سلنڈن ندے چی شٹ او پینٹ والا براشی او پا کمیس پر تگ والا باندے با گولو کی واو راو واس کٹی ماما ما عمر پا لندن کی تیر کڑے خو مشرتی علوم میں دا پاکستان ویلے دے تب ہم نر سر آگ کارو کم آگا چھپیا با الف تلا لا وے او بی تب بی بی وے تا صرف دا الف بی نا خبری دا دشمنے دا این غین نا نی خبر دا سی با دی دوڑا کم چی نبا دی سپو تا وخخ کاری او نبا دی دا جن نخا واوا واوا وی دو تیلی می پاتی پا ما چسکی دی او کم خواته چې ګورم چسکی چسکی دی کله خو رښتیا وایا دا خدای ظالما نو بیا ته دې د ما چسکی لوته ګورا او زب د مینې سرو سرو اننګو ته ګورم هلو هلو پرندن کې خدای سي نه تلا ډیر وړي کیه پرې خبر باندې نه پويږي
بیا د پاره د ملنګ جان په حق لږ د کیران شي. کور په دروازه لیکلی دی چې د خیر مار راتلل بندي، نو بیا ته څنګه راغلې؟ دا خیر مار نه دی لالا. چپ! تا ته نشته پتا چې د ملنګ جان چال څه دی؟ ورکشا ورکشا! سپوږمۍ سپوږمۍ، دا مینه څه ته وایي؟ ها شوګیرو تا او دا شوګیری شوګیری ستوي هغه تصویر تا چې انسان نه ویني نو انسان تګی وی، خو چې وی ویني نو جلې واخلي. او دا جل ستوي، جل دا اجل دویما نامه ده چې مین ته خپل مینه ملو نشي نو هغه مړ شي. د دې دا مطلب دی که ما ته زما مینه ملو نشوه نو زه به مړ شم. الله دې نکي. چل دے دا جاڑی والی منه دي واپس شي. Yeah!
سائے تمے دزڑگی درزائے تم روحی تم سائے تمے دزڑگی درزائے تم دجون گن رڑائے تد محبت کھلائے تم دجون گن رڑائے تد محبت کھلائے اے زما دزڑ قرار رنگ د پسر لوئے تو خوشبوئے تو خوشبوئے تو خوشبوئے خوشبو خوشبوئے خوشبوئے تو خوشبوئے خوشبو خوشبوئے تو خوشبوئے تو خوشبوئے خوشبو خوشبوئے خوشبوئے تو خوشبوئے خوشبو زندگی سما تیری
خوشبوئے تو خوشبوئے تو خوشبوئے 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 تو خوشبوئے خوشبو کنا چت نا وی جوڑے گے نو صرف زما ب جوڑے گے خطا ز پمین کی تم رو سی ظلم تم رو سی ظلم چ اس اسرا بل لار نشتا گن زما دار مانو چتا ب پٹولے کی بوزم خستا زد زما مجبوری جوڑا شوا چہاغ جن بسکم چی پتا پس غمگینیم زستا دمین تماش بینیم بس ډیر خبره او سره یو نن چې څوکم زما د مینی پلار کې دیوال جوړیږي هغه به ګرځيږي هغه کته دې زلمی د طرفه او کته دې ناوې د طرفه اخوا کېګا کني لاړې
سیرا سوکم دا سیرا دیو زما په وینو سرشی په جنه وشتو کی تنها کام شوی او په ناو وشتو کی دشمن کامیاب شو بس بس تیسا کوم زبه کوم بنن تا گرفتارو ما او کتا د تختیدو کوشش کو قانون به ژوندې پرې نکدی د قانون دا ګل نه دی بل ځای خرڅ کا اسپکترا زکا جنن مونږ نه دولس منو او نه د پولیس زت پکوي ولی چې هغه جنې په هوش کې رااله او ټول ثبوتونه قانون ته په حواله کړو اوس تاسو د قانونا څوکم نشي بچ کولې څوکم نه چه منگ مروکن انسپیکٹرا نو والله ہے چه دا مخ کی کفن تا توا چو شوٹ دینا کر دو تا تماش بین تم ربی وسکو چی اوز درا سر دا مرگ نہ بغیر بل لار نشتا او سلام گولے او سلام گولے او سلام گولے او سلام گولے او سلام گولے
تیار شی زڑکیا چی پویش دویم جاڑی او پنا کر دویم جاڑی اس تو ہے چی زسوکم زسوکم واخل دا مشین او خاص تا دیز رب سر میولا چی بیاد منی نم پا منو نخلی او گزه جوانده پاتشم کنام نو تابا تابا دبل دوله تا پریندم واخلا دا مشین واخلا واخلا واخلا, واخلا. واخلا. انتظار کڑے نہ دے یہ جانا نا وہ جانا نا یہ جانا نا وہ جانا نا زیری میں در باندھی لیو نے شما ہائی لیو نے شما اس را پس جانے آؤ خاند لیو نے شما سے جانے آؤں گا خان دلے من شما یہ جانا نا وہ جانا نا زیری میں در باندھی لیو نے شما یہ جانا نا وہ جانا نا زیری میں در باندھی لیو نے شما اس راپ سے جانے آؤں گا خان دلے من شما جانا سر دلان دلے ون شما ہو پری وتم جانا سر دلان دلے ون شما یہ جانا نا وہ جانا نا یہ جانا نا وہ جانا نا سیری میں در باندھی لے ون شما یہ جانا نا وہ جانا نا سیری میں در باندھی لے ون شما اس راپ سے جانے آؤں گا خان دلے ون شما
احسان دی را باندې د غر نه زیات غټ وکړو او په دې دې پویا نه کوم چې ته یې څوک. زما نوم عزتې دی، ما همیشه دوستانو له عزت ورکړې او دشمنانو له ذلت. عزت مې ځکه درکو چې دوستۍ ته مې درسره زړه کېږي. څه مطلب؟ مطلب دا چې ملنګ جان د عزت خان ډېره بې عزتي کړې ده. د پښتو یو متل دی چې دشمن ته د کپنه چولو د پاره یو سړی د صبر سادر راکاږي نو هغې ته بوزدلی نه بادری ویلی شي. دې مطلب خدا شو چې زمونږ تکلم یو دی او منزلم یو. د خدای شان دی چې په دې میاشت کې په لندن کې واوره وری او دلته نن خو دې چکر ډېره مزه وکړه. اوس دوا کوا چې ما ته بیا کله چوټي میلو شي کنه نو بیا به تاسو د پلار نه زما کور دی. تاسو دلته څنګه راغلی؟ دې ته وایي قسمت خواره. راځه راځه انسپکټر صاحب راځه، ستا خو خپل کور دی. هسې زما په دې سر لږ دړو مې چې یو پیالې پیالې چې اوس کو استاد راتلو پورې نرګ دیل هم یو دوه کپه ورکړه. دوی د کپونه نه، دوی د رشتو قابل دي. اے بے حیا جنې، که تاسو څه بې شرمي کول غواړئ نو ځان له پورټل کې کمرو نیسئ. دا شریفانه له خلکو کور دی. ماشاء الله ماشاء الله، جوړم خدای کنډم امک انسپکټر صاحب خو څه وکړو. دومره خیبه دیم کړی دی، دومره جی کنجیم کړی دی چې اوس ما دوام نه قبلیږي. ځکه خو درته وایم چې په ځان باندې صورت یاسین په خپله چوف کا کې دی شي خدای دې هغه جهان خیږي. او اے زما نوم عزتې دی، عزتې او عزتې همیشه دوستانو له عزت ورکوي او دشمنانو له ذلت. زه قانون یم پی غیرتو، د قانون سره ډغره مه وخې، ګینې د سپي په مرګ به مړ شي. انسپکټره، مونږ سپي نه سړي خواره یو او د خوړلو نه مخکې به ستا پوره عزت کیږي
او تا ته با پورا قومی ترانه ویلی کی پاک سرزمین شاد با کشور حسین شاد با تو نشان عزم عالی شان عرض پاکستان سائے خدای ذوالجلال داس واد سوکم چې زما یار پکې نشتا نه نه تر رزیا نه مړ سر سوک مری ناشنا او بیا دا دا غار مان چې ستا کور دی اباچی تا غدا نیم غړې ارمان پوره کاشنا پوره کا مون تا ته منت کو یار دې رښتیا و یار ومانه یار مبارک دی شوادا زمون گیا را دواد سیر دیخ کلی مزیدارا خشو خشو چی پورا دیشو ارمان چی نصیب دیشو پمینا کے جانان خوشالی نمی زڑ گے وہی ٹوپنا
سوال کبما او پشو دوئی لوئی وینا یارنا ویارنا نارنا جنی بڑتا یا پشو دوئی لوئی وینا یارنا ویارنا نارنا جنی بڑتا ویارنا نارنا جنی بڑتا یا قربا تمناؤں کی دنیا یوں تو ہر انسان بساتا ہے مگر پاتا وہی ہے جو یہاں تقدیر لاتا ہے میرے دوست تجھے تیرا میت مبارک میرے دوست تجھے تیرا میت مبارک یہ ساز نیا نیا گیت مبارک میرے دوست تجھے تیرا میت مبارک میرے دوست تجھے تیرا میت مبارک پشان ما شکوی بخت وروی آغا خلق بس خفوی بیدی نکری سوپ منا کے ناکاما دادو آگو مازو زہر ما خاما با مثال بار زیاد با زمان وی چی بلی گی شمال تا پروان وی دا پسنگ کی دا خوب نو شازاد کے چی در سردا تغش پدین تیری گی سمرخ کو لے غندش پدا تا پسند کی دخو بنو شازاد کے چی در سردا خفوی مرد چا ما شمو وفادارو ویسا زما پسا چی زلمی شو خپل اختیار شو
دنیا میں روانا دا یار دا مور ارمانونا میں وادتا نپریدی نن رات دا خپل خادی دا مور نا بغیر داس ماتم ماتم خکار یار اوہو گوراش نا دا سگران خبر نا دا ورش دا مور نا مافیو غوارا او سانسر راولا دا جنت مینت با گنانگار سنگا کئی هاغ زړه څنګه جوړ کم کم چې زما د تماش بینه په وجا ټوکلی ټوکلی دی د مور نفرت د زړه نه وي یار مور خو هغه رحمت دی چې ټول عمر په اولاد سودمن ګرځي یار رښتیا وایي کنه یار مور خو هغه ستی ده چې قدرت والا د جنت خطاب ورکړی دی او جنت پا کافر بانوی پا گنانگار نا دا مور جنت دا بچو جنتی تا ور خوشه والا یار منئی سوائے دا شرک نہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمائے جزا دا ماسخوتن پا مانزہ والاڑ وے او ما الحمد شریف شروع کڑے وے او مور رتا آواز کرے اے محمد طول وے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نما بو مال و صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مور تو خدمت کی حاضر شوے وے چی حکم کوا مورے شراب نہ تو بو باسی شرابی چ دروجے پ میاش کیم دا شراب نہ تو بو نہ باسی نو پاغا باندے نہ تھرام دے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمائے
چه شراب جوړول والا، شراب خرصول والا، او شراب سکل والا دا درې وړه دوزخیان دي. لک سو چکے مسلمانان رونو، لک سو چکے چه دا قیامت پا رز با اللہ پاک تا او داغر رسول تا سج جواب ورکوے، سج جواب ورکوے. دختر منزن پس چه جبرائیل علیہ السلام سرد فرختو دا اللہ پا حضور کی پیشی. یا اللہ اللہ پاک با فرمائی چی اے فرختو تاسو گواہ سے چی ما دخپلو بندیانو مغفرتو کو سوائے دا غدری کسانو نا. یو مشرک و بل دا مور و پلار نا فرمانا، و دریم شرابی. پاسا بچے، پاسا، اللہ پا حکم پاسا، پاسا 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 پاسا. تو سوکی بچے، سوکی. یو گناہنگار نند میں دا قرآن پرانا کے بل زہنو پی جندو او دا قرآن شراتا دا دی جماعت مولانا سے بخولا. آغا مولانا، آغا مولانا زیم بجی. نو بیاج دا سو سو فرمائل مولانا سے دا ہر سما کشتا دا مور نا فرمانا میما او شرابی میما. مولانا سیب چی ما بخدے پاک ماف کیو کنا، چی ما بخدے پاک ماف کیو کنا. او سلکوا بچے، او سلکوا مجھاڑا. اللہ لوی بادشاہ دے، آغا غفور و رحیم دے، آغا با دے معاف کی بچے، التواب دے، معاف کولو والا دے، آغا با دے معاف کی بچے، معاف با دے کی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمائی دی چھے گناہگار گناہ نہ پس توبہ اوباسی نو اللہ تعالیٰ معاف کی، و چھے بیام گناہ ہو کی و توبہ اوباسی نو بیائیں معاف کئی، بیائیں معاف کئی بچے. دا اللہ تعالیٰ توبہ دیرہ خوکدا، دیرہ خوکدا بچے. اللہ تعالیٰ توبہ دیرہ خوکدا بچے، دیرہ خوکدا، دیرہ خوکدا. Thank you.
اوس راته د کعبې امام هم جوړ شي د سما په څه مخکې چې مې زړه و نو زوی مې نه و اوس چې مې زوی دی نو زړه مې نشته ځه لاړ شه او خپل وعدو کا تا وګړه چې ستا مور مړه ده داسې مو وایه مورې داسې مو وایه هغه خاطی دې په غم بدله شي چې د زوی جنت پکې نه ته به ما سره ځې مورې ته به ما سره ځې او ته به په خپلو لاسونو زما په سر باندې د واده څېره تړې ما د ټولو پتملو نه توبه وکړه مورې او اوس هم که ته ما سره د تلو نه انکار کوې که نه نو الله یې که دا واده وکړم او لاړه شه ورسره تروري لاړه شه ورسره تکو ننګار په توبه باندې خو زمونږ لام خوشحالېږي او معاف کوم نو بیا دې ولې نه معاف کوې تروري دې ولې نه معاف کوې معاف یې کړه تروري معاف یې کړه بچي زه د الله تعالی ډېره ګناهګار یم چې الله تعالی معاف کو کنه نو زه به یې ولې نه معاف کوم بچي ما معاف کړې ما معاف کړې ما
بندیانو پا مڑو باندے ما تم مکاو ملنگ جانا زکا جستا پا پالنگ دالا لاکولو والا خلق دا دی دنیا نلارل اے او پاتی شستا پا مڑی دا جڑا خلق نما دا قسم کرے دے چی دا یو مینی پا بدل کے با زا ستا دا خاندان وین تویوم وین تویوم هر وین با یو آواز کئی زان سرک خکوئی خلق مین مکوئی او دیکتو تماش بینا دیتوئی دا مینی انجام السلام علیکم دا ریڈیو عاشقستان دے وستاسو دا سیراج خان نا خبر نا واوری او خبر نا دادی چی سیراج خان پا خپل امینہ کی کامیاب شو او درنگ ساحت لبے خپا ڈنگ لون زانتا پا نکاہ کی کلننگ وز دا موسم حال او دا موسم حال دادے چی نن دا درز دروز امکان دے ولی چی ملنگ جانن سہر دا مینی دا مینار نا خکتر آپ ریوتو او درنگ ساحت لبا پا سپین کفن کی زمگی تا اس پار لیشی کلننگ وز خبر نا سر تو رسیدل او پختنورونو تاسو بس پروگرام باوری کر کلا او زور زمان ملنگ جان لا وز تماشا کوا ملنگ جانا چه زستا دستر کو پاوڑان دی مینی سرا نکا سنگ تڑو دیمی روشو
السلام علیکم خپکی گما چې څنګه د ملنګ جان موري مکه سے زما موري بیا دا مهندې خود زامنو په ودونو باندې ګډیږي کنه بیا دا غم او خوشحالی خرور او خور دی سو شو کده یو زوی دی جنازه ده نو دا بل زوی خود واده دی کنه لگا شاډوله شپکی کلیشا زما زوی غیرت دی و ستا خوند بی غیرت نو چې زما ستا مور جوړیږم تا دومره غټه سلامی تا دومره پیسې به زه اقدم چرتا دا خیر چې زما په خوشحالۍ نشي ګړېدی نو په غم کې څوک دومره قیمتي شال نه ږدي